Thank you.
خوږ ورور خیبر خانه ډیر خوږ رباب دی وګولو مونږ دی مکمل داسې کو چې اوس دی خوب را اوس دی اوس په چل نه پویګو چې کم طرف ته لاړ شو دا سر لګو چې دا سترګې لګي پټي کو مکمل دی بيو شکو تاسو ته ټولو ډیر مننه ډیر مهرباني چې موږ خپل پروګرام تاسو ته مونږ ته وړاندې کو او مونږ هم چې دینو او تاسو وي بس یز ته نانا لکه چې بل لکه سو ته وي چې مونږ هم مزوس کو یا ډیر لاجی د مشر خبره چې مونږ هم خوشاله کو تاسو دی خدای ډیر خوشحالی نصیب کی او خپل کې مل الله تعالی اتفاق لرا او دا مې خپل همیشه د بار الله تعالی دا دې قائم او دائم لرا او خپل کې خدای په ډیر مینه لرا پاکستان زنده